زیاته مننه ملګرو کوم ملګری چې په کوم ځای ولاړ دي یا ناستي زبنګ خو زمون خو کلی دي او شیرپو خان سکندر حیات خان شیرپو لکه داسي چې غا سړی د خپل کور سره زمون کلم مونږ چې د یو صحافي په میاس کې مونږ خلل جوړ نشو د یو سوشل اکټیویست په میاس کې خلل جوړ نشو د دې اجرې دروازې کولو دي چرته کې امکان راشي کوم ځای کې الحمدلله د دې شیرپو خلک په پایې کې دي پاره محکمه کې چې کوم دی افتاب خان غټ غټ افسران راته لګولې دي نو دا ځکه زه تاسو ته چې کله لا په ولم چې په کومه اداره کې کار وینو راته وایې نو هغې غټه وجه دا ده چې هغه خانانو ته د ویلو ضرورت نه وي هلته دې کلي نوکر کړی دی او خان نوکر کړی دی چې خبره نه مني نو بیا پسې کورسی هم رالي بیا هلته کې بېزته کوم چې ته زموږ د کلیوال ولې خبره نه مني نو دا ځکه زه تاسو ته چې کله داسې درنه خبره کومه چې یو ځای کې نه پاتې کېږي نر ملګري په خپل خپل ځای خپل تعارف وکړي او دی چې چا سره کوم پیج وي په کوم نوم باندې وي نو آیا شجر ته شروع شه مشر سکندر حیات خان شیرپو هم ډېره زیاته مننه کوو حقیقت داسې چې داسې لیډر دی چې د وړوکي نه وړوکي د غټ نه غټ د سوشل اکټیویسټ یا صحافي ته کوم عزت شیرپو خاندان ورکوي نو د دې به د پېښور صحافیان او د پنجاب یا د اسلام آباد صحافیان چې کوم دي نو په هر ډګر باندې د دې ګوی ورکوي او همدغه وجه ده چې شیرپوهان باندې تر اوسه کرپشن په سیاست کې یا په روزګار کې زمونږ په کوم ځای کې چې ولاړ یو تاسو ته دا پتې چې دلته کې په دې یونین کونسل او په دې علاقه کې د 25 نه 1000 نه زیات زمونږ خاندانونه په روزګار شوي د داسې په شیرپو ټوله 400 کې 340 زره نه زیات نو مونږ خپل ځان د پاره پار ګڼو خو چونکې نن دا غونډه چې کومه ده سوشل اکټیویسټو ده یوټیوبرانو ده مونږ سره داسې ملګري دي کې چې 10 لاکھ پورې 5 لاکھ پورې 3 لاکھ پورې هغه لایک لري د دې لپاره چې مونږ کوم کاوش کړی دی نو د هغې نه مخکې زه رفاقت الله ورور ته چې زموږ یو ډېر تکړه یوټیوبر هم دی صحافي هم دی هغې ته لږ بلنه ورکوم چې مختصر خبر وکړي او بیا به خپل صدر لږ راغواړم. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه ملګرو. زه دغه خپل زموږ سوشل میډیا چې څومره ورکران دي دا راغلي دي او ډېر په شارټ ټایم کې راغلي د هغې مننه کوم. دا ملي رهبر آفتاب احمد خان شیرپو چې یو پښتون سیاست مدار دی او هغه مونږ خپل حجرې ته راغوستو او دغه خواهش یې اظهار وکړه چې یاره مونږ دوی سره ملاقات کول غواړو نو زه د هغې هم ډېره مننه کوم. داسې دا ګرانو ملګرو چونکې زما خپله تعلق چې کوم دی هغه د 400 ضلع سره دی نو زه په معمولي شان خبره په دې 400 په دې سیاست باندې لګو کوم. کله چې په کال 2018 کې انتخاب وشو انتخاب یا هر څو نو په هغې کې زمونږ د 400 نه چې کوم کسان د قامي یا د صوبایي اسمبلۍ لپاره منتخب شو او د دې حلقې نه چې کوم کس منتخب شو نو یو ورځ زما ضرورت شو د پی ټی آی چونکې یو ایشو وه نو ما چې یاره زه پرې د پی ټی آی چې کومه منتخب کنډیډیټ دی د هغه نه پرې زه موقف واخلم. ما سوچ کوو چې یاره څوک په ما سره خبرې کوي نو چونکې افضل خان چې هغه زمونږ د حلقې وو نو هغه په اسلام آباد کې وو او د دې حلقې د قومي اسمبلۍ ممبر چې کوم دی هغه دلته وو خو ما له 2.5 کاله دې خبرې لکه دا الیکشن شو وه چې ما له د هغې کنډیډیټ نوم هم نه راته چې یاره دې نه حلقې نه څوک منتخب شوی دی یعنی د عوامو او دغه منتخب نمایندګانو تر منځه دومره یو لویه فاصله راغلې وه. بیا ما ته یو کس وویل چې یاره دې ځای منتخب نماینده چې دی هغه انورتاج دی انورتاج بیا ما ملو کو هغه سره مې خبرې وکړې بهرحال خو زه دا وایم چې یوه ډېره بیانه تجربه وه د 2018 چې زمونږ کوم پښتانه سیاست مداران دي پښتانه قامپله سیاستدانان دي هغه چې کوم دی د اسمبلو نه لرې کړی شو او دلته کې داسې خلک په مونږ باندې منتخب کړی شو د هغې عوامو سره هیڅ قسمه واسطه نه وه. دا لکه زه د یو شهري په حیث باندې او د یو صحافي په حیث باندې هم دا خبره زه اډمټ کوم. دلته کې آفتاب خان لکه که زمونږ حلقه ورسره دم نه خو مونږ چې څومره لرې پورې تللي وو زما خپله والد صاحب چې کوم دی هغه په سند کې په وابډا کې نوکر وه سیکورټي انچارج وه هغه ما ته خبره کوله دا د 95 خبره ده یا د دغې نه رانږدې به وي هغه ما ته وویل چې آفتاب خان ما سره هلته میلو شو او دوی هغه وخت کې د بجلی وزارت لرلو وي زه ورسره میلو یم زه 400 یم او دې ځای کې خو ډېر زیات لرې راغلی ما او څه چل لالو کا
وی پیاز افتاب خان سر پدویم زل ملو شم او نو میرا تا باقیده واقش تا کسی مواتی دا چاو جی زمان بدلی چه کم دی اغای بیا توربیلی تا اکرلا بار حال دا افتاب خان دا کویشونا دا دوی دا کم خدمات چی دا چان پت پنا با ندی او خامخا بے کئی زکا چی دا زمانگ دا علاقه دی منگ ولی اجریت امراد لیشو منگ پی مخ بینو او یو دام را مخی دی که دا افغانستان او دا پاکستان دا مسئلو سا خبر رایشی نو افتاب احمد خان شرپو چه کم دی پا اغی جرگه که ناستی او دا دو ملکونو مسئلی چه کم دی آ حل کئی دا اغی خواه چه کم خلق دی اغیم خبری تا غویگ دی دی خواه چه کم دی اغیم خبری تا غویگ دی که پا حکومت کی ویو کنی پا یو اثر رسوخ لری بارحال دا خبرو مقصد می دو چه پکار دا چه منگ دای سیاست دانان مخ کی کو کم چه اغا زمان ده علاقه ده پاری زمان ده خلکو پا گٹه بانه تمامی گی که اغا افتاب خان ده، که اغا محمود خان ده، که اغا سپندیار خان ده یا مولانا فضل الرحمن ده خوچه کم ده خریرو پشان ته راپاسی او اغا ده چاپا اشارو بانده راشی او پا منگ بانده مسلط کی زمان ده عوام و سیست تعلق نی مدا خلق چه کمی ده دسکرچ کول پکار دی یوزو خپل ده سوشل میڈیا چه کم زمان گا ملگری دی یاران دوستان دی خط تکل دی ریسرچ هم کئی پهار خبره بانده زبدا ویما کچره تاسو په یو سیاسي پټه باندې خبره کوي نو پکار دا چې لک شانتي د اغې نه مخ کې روستو چې کندیل لګ ریسرچ وشي یو دا خبره کول پکاري چې د اغې کاونټر بیانې بتاو ذهن کې دې چې را دي کاونټر سره اتلی شي دا غې جواب بتا سو ګوره تاسو باقاعده په فیکس اینڈ فیگرز باندې چې کله خبره کوي چې نه چې په دې تاریخ باندې دا کار شو په دې تاریخ باندې دا خبره شو او بالکل کوټ ان کوټ الفاظ چې کله تاسو یوز کوي د سیاق او سبق نه هټ کې الفاظ نو ځان ساتي نو هغه سیس چې کم دی هغه به څوک کاونټر کول نه شي هغه به څوک هغه له څوک ډغره باندې هم نشي ورتلی نو دغه یو زما درخواست دی چې کله تاسو کنټینټس ډیسیمینیټ کوي هغه تاسو خوروي نو د هغې نه مخکې چې کم دی لږ ریسرچ او د هغې ریسرچ په رڼا کې بیا خپله یو مثبته تجزیه چې کم دی هغه عام اولس ته وړاندې کول چې زمونږ دپاره دا سیاستدانان مخ ته راشي کوم چې زمونږ په ښېګړه باندې تمامېږي ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ مننه چې موږ له په ډېر لنډ تنګ وخت کې وخت راکړو ورسره بیا د خپلو ملګرو ډېره زیاته مننه کوو زما خپله خواهش وو چې دا خپل سوشل اکټیویست ملګري شرپو خان سره لیده کاتم وشي او چونکې زمونږ کلي علاقه ده او زمونږ د طرف نه چې کوم دی نو شرپو خان ته یو خیرای تقسیم هم پیش شي د دې ټولې صوبې دپاره د هغوی خدمات د چانه پټ پنا نه دي نن خو د چترال خبره کیږي خو د دیر خبره کیږي خو د سواد خبره کیږي نو دې ملګرو ته دا پته وي چې دغه غرونو ته دا ستنې ختلې دي یا دا بجلی ختلې ده نو شرپو خان چې کله وزیر اعلی و نو دا د دوی په وخت کې شوي دي او د دوی وزیر اعلی توپ ډیر مختصر ټیم او غټولي خبره دا غوي د پټه د قومي وطن پټه چې سونم ځلې او د داران دي دا غوي او خوشحال خان دا غوي ټول مرګور یو جهان مننه یقینا دا چې د صحافیانو او د سیاستدان ترمنځ دغه رولي چې دا سه بار بار میټینګز کیږي دا به مضبوطیږي او موږ ته به دوی د خلو زلو ډیره پته لګي یو سو خبره د سره شاملو ما د سکندر خان ز د مخ کې نه فین پدې وجه ما چې ز د ګجرګړ سره تعلق لرم مخ کې پی کې 24 و بیا 54 شو اوس چې دا نظامو خلک اتب خان ته وړدل د پی کې 57 تا د دوی د ویلج کونسل ال ته یو مرګرو عبد نومو او کله دوی سینیئر وزیرو او دوی کله کولیشن کې د 2013 پاغه دا کې نو هغه صرف د ویلج کونسل هغه وړو کې اغه نائب صدر یاسین نائب صدر فل صدر هم نو اغه له 15 به کوشپک نو کرے کړي وي اغه زما ډیر نږدې مرګره وابد نامه ده نو دا زپس سکرین من ریکارډ باندې ویل شم چې دا د دوی اغه هایست چې आवाज دوی صرف 400 کې نه په ټوله خیبر پښتونخوا کې چې دین کار کړی یو ولیک ورکر لم چې دین غټه کړی ده نو تاسو دات کو وختنه کو چې واپس هم دغه داسي مشران راشي چې دا چا اغه لمنه چې دا نو اغه بالکل پاکه ده په هر سیاستدان باندې چې نه اغه باندې داغ لګي د سوشل میډیا اهمیت حواله سره خبرې کو دا سوشل میډیا یو صحیح پلیټ فارم نو نه زم چې پیوتن د روس صدر چې هغه په سوشل میډیا باندې نو نریندر مودی په سوشل میډیا باندې نو د پاکستان غړ غړ سیاستدان چې هغه په سوشل میډیا باندې نو مقصد صرف دغه دی یو وړی پیوند کې واقعیا کوټ کوم چې تاسو خیال کړی وي دغه چرګ چې وي نو دا په دې اګو چې موږ کینو نو دا 24 دن پس د خپل دا کومه اگې چې دا ندینه بچی روباسي کوته سو خیال کړی دا ما بچی چې دی دا چوزه چې دا ټیک ټاک روزي دا غي غ جسم هغه سرمن چې دا نو هغه ډیر زیات نه ریوي
خو دغه باوجود دا ول روزي اغه چونګي پغه چونچ باندې وي پامه خو ک باندې وي نشي دا دون نازک سرمند نو ول نه چې د دې د اخېټو لګي اغش لیدلی یا اغه زخمی وي خو په دې 26 دن کې چې دا کله داسې د سړکې نو دې ته پته ولګي چې زما د دې بچی د مخو ک چې دا کم زیاده نو اغه مخو کې باندې چې اغه اچرګا اغه ګی ټچ کی اغه مات شي او بچی ته روزي نو هم د کشانتی د سوشل میډیا اهمیت ته چا چې پیجندل دا نو دا یو ریولوشن راولي دا د باټه اغه موټو د دې اغه ایم د دې اغه نظریه چې دا اغه عوام ته بوزي د دوی کارکردګي چې دا زه چرته وړو کیو نو افتاب خان اغه د سی ام ټوب دور خو موږ ائټم کینو کل شي دوی وزیر داخله او د مشرف د دور نه اغه نه بیا موږ د خپل مشرانو د حیات خان خبره چې دا موږ ولیدل دي یا د افتاب خان اغه دور خو موږ لیدل دي سکندر د خان د دور خو چې دا زموږ د یادو خبره ده نو دغه موږ ولیدل دي خو په دې 50-60 سال کې موږ چې دا نه دی ولیدل چې افتاب خان یا سکندر خان چې دی نو دوی کرپشن وکړو دوی په منی لانډرنګ کې شو دوی آف شور کب نه جوړ کړې نو دغه پیغام دغه ور رسول په دې سوشل میډیا باندې دا زما په شان د اکټیویسټ د 437 ډېر درانه مشران چې ناستي نو دا د دوی هغه خلق جوړیږي چې داسې مشران چې دی هغه رامخ کی د الف خان بای یو پیره بیا یو جهان مننه کوم چې عمر لا موږ دوی نه زده کړه کړی دا دلته چې څونه مخلي زل دی اغه لراغلی نو زه دا داول لرم چې زموږ په یونین کې الف خان بای تاسو ته پته ده سکندر خان او آتاب خان په نوټس کې راولم چې موږ سره رجستر 250 یوټیوبر دی ټولی کې پی کې نو هغه موږ تاسو سره واده کو چې تاسو کم پروګرام مې تاسو کمې خلی ظلم وي نو ان شاء الله موږ تاسو ته ولاړ یو څنګه په څنګه باندې صرف د خپل وطن لپاره د خپل سیمې لپاره دا نه یو چې موږ تاسو علی بابا را کړو نو موږ باغې چلی کوم غنو جوانان یو شکر الحمدلله زموږ د پیجونو دونه انکم د چغد ته ډی سیم نشته نو زه دغه دعوت تاسو ته لرم او دغه رولی تاسو ته لرم چې ان شاء الله موږ به را روان چې دغه کم الیکشن دی یا کمې خلی ظل دی ان شاء الله تاسو سره خامخا ولاړ یو جهان یو طرف د ټول مننه د ټولو نمخ کې د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو صاحب جناب سکندر حیات خان شیرپو صاحب ورسره د موږ ډیر زیات خواږه مشران د مرکزی صوبایي ضلعي او کم مقامي کم د قامي وطن پاټه کم رهنما دي هغوی ته او په تیره تیره کې هاغلی چې کم زموږ د سوشل میډیا اکټیوست ملګري دي صحافیان ملګري دي زموږ کم د کیمرامین کم زموږ حصه چې ده د وجود هغوی ته زړه دا تله چې دینو هرکلی وایم ډیره مهرباني ډیره مننه دلته خبرې کیږي رفاقت به خبرې وکړي ډیرې خپلې خبرې وکړي د بدلون خبره کېده چې دلته کې د بدلون یو تجربه شوی وه موږ به کوشش کوو چې د مشر نه موږ داسې خبرې وورو چې هغه کم د ملکی خبرې وي کم انټرنیشنل سطح باندې خبرې وي ځکه چې هغه یو عالمی رهنما دی نو زیاتره موږ به کوشش کوو چې دلته کمې مسلې صحافیانو ته مخې ته راغلي دي دا کم لس کاله چې کومه تجربه شوه او دا موږ باندې کوم ایکسپریمنټ وشو نو په هغې باندې موږ خپل مشر د دغې صحافیانو وروڼو ته چې کومې مسلې ستونزې مخې ته راغلې وي چې هغه دوی مخې ته کېږدو چې هغه صحافیانو هم چې دی نو دومره نقصانونه وکړل زمونږ چې کوم دی ټرو لینګویج وو زمونږ چې دی نو چې کوم غلیظ کنځلې موږ ته وکړو شوې ایون دا اکثر موږ نه خلک تپوس کوي څوک راته وي د قومي وطن پاټه صحافیان یې څوک راته وي د عوامي نشتل پاټه صحافیان یې نو په دې باندې موږ فخر محسوسوو فخر په دې وجه محسوسوو چې کم از کم د پښتون یو ګوند را سره تړي دانه چې چرته پنجابیان راته یادي یا بل څوک راته یادي موږ دلته کې دغه نه کار نه اخلو چې فرض کړه دا خبره ده چې هغه زموږ نه بل قوم دی یا بل څه خبره ده خو نه دلته چې کله بیا موږ خلکو سره خبر وکړو نو بیا خلکو سره جواب نی کم کسان چې زموږ نه تپوس وکړي او موږ ورته ووایو چې موږ عوامي نېشنل پارټي یا قامي وطن پارټي موږ خوښو خو ګورې په صحافت کې هغوی له موږ هغه مقام نه ورکو صحافت کې موږ نیوټرل چلیږو خو زما نظریه ده نظریه د معنی څوک نشي اغشته نو نظریه چې کله موږ هغوی ته ویو دغه خلکو ته نو هغوی یقین وکړي هغوی سره جواب نی او بیا انګل بنګل شروع کی خبرې وته موږ څه کو موږ وته وی خدای دې کی چې یو هندو یو سیک یو کافر دی راشي خو زما د پښتنو روز دي چې دینو هغه خکی نو زما د پښتنو د سیمې ترقی چې کړی دا زه وته دا وایم چې دالمانو تاسو خدای ګوره چې په دموږ په دې خاص کر په دې تحصیلي تنګي کې چې کوم د ترقیاتي کار یا منصوبه یادیږي نو هغه به جناب افتاب محمد خان شیرپو کیږي دا خبره نه ده دینه یاس نه چې سړی بل رنگ والی چې دلته کې صحافیان ناسي او قامي وطن پارټي ریپرزنٹ کوي بالکل نه دا یو سړی نه وي دلته به ډېر ملګري داسي چې هغه به دغه نور ګوندونو سره تعلق لري دا غوی رائے موږ ډېر احترام ورکو
ځکه چې هغه د مونږ رونه دي خو لګا چې څنګه رفاقت به یو وي چې صحابي له بیا دا پکاري چې دی لګ سټډیو کی دی په حالاتو باندې چې دینو لګا تجزیو کی چې آیا زکم پارٹی ریپرزنٹ کوم به خود له پارٹی ریپرزنٹ کول پکار نه دي خو نه په هر حال چې کوم یو نظریه سره سوچ دي چې هغه نظریه ګوري چې آیا د دغه نظریه په وجه زما علاقه ته کومه ترقی ملو شوې ده زه دا په فخر باندې نن ویلی شم کو تاسو لی تنګي کې ټیکنیکل کالج دی نو هغه قامی وطن پارٹی کړی دی زه به خامخا چې دی نو هغه ستایم کو په سکولونه دی نو هغه چې دی نو قامی وطن پارٹی کړی دی ایم پی کړی دی کو کالجونه دی کو دلته مونږه ترقیاتی کارونه او د پتی را تیره کې د تنګي هسپتال یاره تاسو یقین وکړئ چې کله د قامی وطن پارٹی حکومت او جناب افتا محمد خان شیرپور وزیرالو نو د پنجاب نه د سواد نه د پېښور نه به خلک راتلل او ټیچ کیو هسپتال کې علاج دپاره به راتلل دا په ریکارډ باندې دي او صحابي چې دي چېرې مګورې دروغ نه وي ځکه چې د خبرې بیا کوټ کیږي خلک وپسې بیا دا شعر وباسي نو مونږ نن دغه کوم ملګري چې دي دوی ته هم خاص کوو چې یو په پراپیګنډ پسې مده پراپیګنډ پورې مونږ ډېرې ولیدلې قسم به خدای مونږ چې یو خبر چې کله دغه کوو بیلنس کوو نو داسې وخت راغلی چې مونږ د سلو روپو یو کارډ په هغې باندې والی دی چې هغه مونږ څنګه بیلنس کو او کوم طریقې ته مونږ خلکو ته چې دی نو یو صحیح خبر وررسو خو د ډېره بده مرغه په دې سوشل میډیا باندې داسې یو لعنت روتې دی چې کوم کس دروغ وایي کوم کس کنزلې کوي د بل کس بې عزتي کوي نو د هغه زه به دا نه وایم چې ټولي دلته کې زمونږ ډېر ملګري ناست دي د میلیون ویورشپ دی خو زه دا نه وایم چې دوی به مې خو د بده مرغه د هغه خلکو ویورشپ چې کوم دی هغه په میلیون کې وي نو مونږ دا ویو چې د نن نه مونږ عهد وکړو مونږ چې دی نو دلته کې په قامي وطن پارٹی باندې هم خرڅ نیو مونږ په ایم پی باندې هم خرڅ نیو خو یاره رښتیا خو ویلی شو که نه په کار دی چې نن نه مونږ دغه رښتیا شروع کړو د کم ملګري چې دلته کې چې مونږ دغه رښتیا شروع کړو چې وروره دغه لس کال حکومت چې تقریبا څه کم لس کال حکومت چې تېر شوی دی زه به د نور د خبره نه کوم زه صرف تحصیلي تنګي خبره کوم په دغه کې چې دی نو خلکو ته عوامي منصوبې چې دی څومره راغلي دي فرض کا د آفتاب احمد خان شیرپو دور راغلی دی په هغې کې په تحصیلي تنګي کې په چار صده کې په پېښور کې کمې عوامي منصوبې ذاتی نه جي ذاتی بالکل نه عوامي منصوبې عوامي نېشنل پارټۍ دور راغلی دی هغې څومره کارونه کړي دي ایم ایم اے دور راغلی هغوی څومره کارونه کړي دا به یو موازنه هم کېږي د ټولو پارټو سره نو مونږ ویو چې د نن نه راځئ چې مونږ نن دغه یو عهد وکړو چې کوم مشر کې ګډ وي کوم مشر چې د پښتنو آواز اوچتوي د ملک د ترقۍ د علاقې د خوشحالۍ پرمختګ د پاره دغه کې نو راځئ چې مونږ یې نن د زړه نه چې کوم دی د هغه سپورټ کوو د هغه ملګرتیا وکړو او د قلم په دغه باندې د کیمره په سترګه باندې او دلته کې چې دی د مایک په سترګه باندې هغه مشران چې دی مخکې هم دغه دی د بوزو چې په دغه اسمبلۍ کې چې دی په دغه اسمبلۍ کې چې د پښتون آواز جوړ شي او ریئل پښتون دا نه چې صرف نوم یې ول ورکړي چې دا پښتون دی او دا وګوره د ټولو نه زیات په دې کیبینټ کې پښتانه ناست دي ډېره بښنې سره مې یو څو خبرې وکړې مشران هم ناست دي خو څه خبر سره همدا دي چې ماجرا غواړم دي بیا دا یا شجر محمود جان عمرزی چې دا هم په دې کې دغه او زمونږ هم خواهش او ان شاء الله شیرپور خان سره دا وعده چې راتلونکي کوم پروګرامي ټیم راکړي دا دوه نیم په دوه نیم سوه یوټیوبران او فیسبوک ملګری چې کوم دی ماجی صافی دا به ټول چې کوم دی نو دا به راغواړو نو زه شیرپو خان له بلنه ورکوم چې هغوی راشي څو خبرو کی او ستاسو په دغه کې مې نو خیر سوال جواب هم بیا کېدای شي لازمی خبره چې سامنے پاتې دی هغوی خپل موقفی مونږ به د هغوی کوم موقف چې د هغې سره کوئی اختلاف نه مونږ به اختلاف کوو په مؤذب طریقې سره به اختلاف کوو خو دلته خو چې هغه ته وکې اختلاف وکې په سوی چی باندې نه هغه طرف نه یو داسې شدید رد عمل راشي چې هغه زما په خیال مناسب نه دی دې باندې لږ سوچ نوجوانانو ته پکار دی مونږ غواړو چې د نوجوانانو سوچ چې دی هغه دې مثبت شي تعمیری شي چې هغه دا د ملک دا باغ دور چې دی هغه به تاسو را سنبلوی مونږ نن یو سبا به نه یو خو دا به تاسو هغه کوی په هر یو شعبه کې د دې دپاره تاسو تګ و دو کوی او هغه به دا صوبه به مخکې کوی او د دې د صوبې ترجمانی به کوی اوس هم تاسو ډېر ښه طریقې سره کوی نو دا زما د خیال ډېر اهم دی چې زمونږ نوجوانان زمونږ خواتین ته تعلیم ملو شي هغوی ته برابر هغې بنیاد باندې
روزگار ملوشي او اغید خپل اوس داسې حالات هغه ندي چې هر یو زنانه په کور کې ناس ته یو اغه نه تعلیم کولی شي او نه روزگار کولی شي دا د کې سو هغه غلطه خبره نه ده او زمو په خیال روزگار هغه ته ورکول دا هم ضروری دي دلته زمونږ په ملک کې چې کوم ماینورټیز اوسېږي هغه سره یو داسې تعلق ساتل او هغه د دې ملک باشندگان ګڼل او هغه له ماغه حقوق ورکول چې کوم زمونږ نور مسلمانانو ته ملاوي کی نو دا شیزونه دي په دې ماده مایه چې تاسو سره خبر وکم اوس ستاسو بیا د اخر کې یو شکریا ادا کوم او خاص کر دا الف خان چې دا زمونږ دا برخوردار دی او د کم طریقې سره چې جد و جهد کوي او منډې وای روزانه چې کورم کله یو ځای کې کله بل ځای کې او نور د خپل کور هغې نه خبر نه دی او دا ټول وخت هغه کوي نو دا یو لوی جهاد دی چې هغه دی کم کوي او دا دغې هغوی ته دا وی ستنم کوم مبارک بدی مور کوم تاسو ټول ته مبارک بدی در کوم چې تاسو دا یو داسې پروفیشن یو داسې شوبې سره تاسو خپل تعلق ساتو چې هغه کې تاسو خپل اغم آمدنم دې تاسو د قوم خدمت کوي د عوامو خدمت کوي د علاقې خدمت کوي ډیر مننه.